نیوز پریس چینل دونکو سلام سړی مشه پام کړی تازه لاندو مهم خبرونو ته تیرې درې میاشتې پاکستان کې د تاوتریخوالي کچه اوج ته رسیدلې ده. پاکستان کې یوې غیر دولتي ادارې ویلې چې د سا کال په تیرو درې میاشتو کې په دغه هیواد کې دننه یو ځل بیا تاوتریخوالی اوج ته رسیدلی دی او په همدې موده کې په پاکستان کې دننه په بېلابېلو پیکو کې 238 کسان وژل شوي دي. راپور وایي چې د تیر کال په پرتله په پاکستان کې د تاوتریخوالي کچه 18% ډېره شوې ده. راپور کاږي چې تیر کال په همدې موده کې 203 کسان وژل شوي وه، خو سا کال دغه شمېره 238 ته لوړه شوې ده او ډېری په پیښو کې د پاکستاني ادارو کارکوونکي وژل شوي دي. پاکستان په رسمي توګه تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. بل لور ته قطر وایي د افغانستان د کنګل شویو پیسو د ازادولو لپاره لار نه ښکاري. د قطر د بهرنیو چارو وزیر وایي د افغانستان د کنګل شویو پیسو د ازادولو لپاره کومه څرګنده لار نه ښکاري. د افغانستان بانک د شاوخوا 10 میلیارده ډالرو شتمني له هیواده بهر په تیره بیا په متحده ایالتونو کې کنګل ده. د قطر د بهرنیو چارو وزیر محمد بن عبدالرحمن السنی پرون یوې غونډې ته په خبرو کې وویل په اوس وخت کې د طالبانو د حکومت په رسمیت پېژندل د دوی لپاره لومړیتوب نه لري، خو له طالبانو سره د نړیوال تعامل مهم دی. قطر په وروستیو ورځو کې له لویدیځو هیوادونو سره د طالبانو د خبرو کوربه و. او میرکل وایي د افغانستان منځوي کېدل بې ګټې دي. د آلمان لومړی وزیر په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې د افغانستان منځوي کېدل ځانګړې توګه د دغه هیواد اقتصادي انزوا هیچا په ګټه هم نه ده. رویټرز د میرکل له قوله ویلي چې آلمان به له افغانستان سره خپلو بشري مرستو ته دوام ورکړي، خو یو ځل بیا یې ټینګار کړی دی چې دوی تر اوسه پورې د طالبانو په رسمیت پېژندلو ته تیار نه دي. هغې ټینګار کړی دی چې دوی له افغانستان سره د 600 میلیونه یورو مرستې ته ژمن دي او نورو هیوادونو دی هم له دغه هیواد سره خپلې مرستې پیل کړي، ځکه د دې په وینا د افغانستان اقتصادي انزوا پرته له دې چې د دغه جګړه ځپلي هیواد وګړو نور هم وځپي بله هیڅ مثبته پایله نه لري. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. ښې چاره